دلوی تختن طلاب نامه سلامون گراموز دکون کوپ دی هلسی تول رو خرمر تو گوسیگه یا اوب دی سهات جامی مو پرتن لکه څنګه چې پوهیږي په تیر ویډیو کې مو غراغلا او په بدی باندې مو کار وکړ نن غواړو په یو بل ډول دی شعرونو خبرې وکړو مو دغه شعرونه چې په هر قالب کې ویل سوي یا هر قالب کې ویل کیږي موږ دا لوستی دي یا مثلا ویلو مو دي ستا شعر ده دا غزل ده دا قصیده ده دا مثنوي ده یا د دې موضوع ټولنیزه ده بل ډول عشقي یا مینهیز ده یا بل ډول ده دا په دې برخو باندې مو کار کړی ده او دا برخې مو زده کړي دي دا چې څه وو او څه رقم وو نن غواړو چې د خوشحال خان خټک له کورنۍ څخه سې هجري تخلص کوي دی وپېژنو او همداسې راسو په دې باندې خبرې وکړو چې حبسیه شعرونه څه ډول شعرونو ته ویل کیږي ګرانو زده کوونکو کله چې موږ راځو او په هجري او د هغه حبسیاتو باندې خبرې کوو نو لومړی باید په حبسیه شعرونو باندې خبرې وکړو سې حبسیه شعرونه څه ډول شعرونو ته ویل کیږي لکه څنګه چې تاسې انځور هم ګورئ انځور ګورئ چې په زندان کې یا هم د پنجرې تر شا یو کس دی یعنی دا زندان دی او ښایي لږ زر معلومات مو اخیستی وي سې حبسیه شعرونه څه ډول شعرونو ته ویل کیږي حبسیه شعرونه چې دي په زندان کې ویل شوو شعرونو ته ویل کیږي یعنی هغه څه چې په زندان کې ویل کیږي هغه شعرونه چې په زندان کې یو شاعر لیکي هغه ته حبسیه شعرونه وایي کله چې خوشحال خان خټک د مغولو لخوا یعنې د اورنګزیب پاچا لخوا ونیول سو او په هند په رنتبور په زندان کې واچول سو نو لومړنی کس چې حبسیه شعرونه یې وویل هغه خوشحال خان خټک وو وروسته له ده نه اشرف خان هجري 14 کاله زندان تیر کړ اشرف خان 14 کاله په دوو زندانونو کې تیر کړ یو د ګوالیار په زندان کې او بل د بیجاپور په زندان کې سی خپل اشرف خان هجری یعنی هجری د چا تخلص دی اشرف خان تخلص خپل اشرف خان په کال لس څلور څلوېښت هجری قمری کې زیږیدلی ده او کله چې خوشحال خان خټک او زنداني کیږي یا هم بند ته اچول کیږي نو اشرف خان ته سرداري یا هم د خپلې کورنۍ هغه واکداري په لاس ورځي خو دلته بهرام خان په دې پسې څه شی کوي بهرام خان وایي چې نه زه باید دا سرداري لاسته راوړم نو دلته بهرام خان د اشرف خان مخالفت کوي بهرام خان چې د اشرف خان څه شی کوي مخالفت کوي نو دلته یو بل کس هم پیدا کیږي چې هغه د کابل صوبدار دی د کابل صوبدار هم له اشرف خان سره چی لري ضد لري یا هغه نه مني د کابل صوبدار امیر خان دی دی په دوو دلایلو باندې نه غواړي چې اشرف خان ورسیږي یا دغه واکداري او سرداري لاسته راوړي یو دا چې کله چې امیر خان غواړي کابل ته راسي نو دلته اشرف خان ته هم وایي چې را سره کابل ته لاړ سه خو اشرف خان دا نه مني او بل دا چې د اشرف خان د خیک څخه آزاد ګیګانی یو کس دی چې کومه ګناه یې کړې یا کوم جرم یې سرته رسولی یا دغه د کابل صوبهدار وایي چې دا ما ته راوسپاره خدای یې نه ورته سپاري او دی لیږي بلې خواته نو په دې دوه علتونو باندې د کابل صوبهدار امیر خان له اشرف خان سره په ضد کیږي او غواړي چې دی بندي کړي یو د کابل د صوبهدار دغه برخلافتوب او بل د بهرام خان د سرداري غوښتنه دا دواړه یو ځای کیږي او اشرف خان په ډېره نیرنګ باندې یعنې په ډېرو هیلو او مکر باندې د سید بهالله په کور کې په کال 1902 کې نیسي او هند ته یې زندانی لیږي نو کله چې دی هند ته بیایي او له اټک څخه تیریږي دی داسې یوه چیغه کوي یا داسې یوه خبره کوي ما حاله ماتم د ځان وکړو په وینو چې اټک وته مې شا کړه په ژړا شوم نو دغسې خبره کوي او دی تقریبا 14 کاله په زندان کې وي بندیتوب تیروي وروسته له هغه نه په کال یولس شپه کې دی وفاتیږي هلته خپل اشرف خان سي د خپل وخت څه مقام لري په خپل وخت کې د خپل وخت منلی شاعر دی او دی په
پښتو او دری ژبه، یعنی په دواړو ژبو باندې څه شی لري؟ دیوانونه لري. د اشرف خان دغه شعرونه سیدي موضوعات یې څه ډول دي؟ آیا کولی سي ووایاست چې د اشرف خان د شعرونو موضوعات څه ډول دي؟ بله، د اشرف خان د شعرونو موضوعات عشقي دي، اخلاقي دي، اجتماعي دي، د وطن یاد دی، د هیواد نه جلاوالی دی، او دغه ډېری موضوعات یې په همدې برخو باندې راڅرخیږي. بله، اشرف خان هجري په خپلو شعرونو کې ځان ته بېلابېل تخلصونه غوره کوي. کله هجري تخلص کوي، کله روحي تخلص کوي، او کله هم د اکرم تخلص کوي په شعرونو کې. او د ده دغه شعرونه ځکه سیدی په ډېرې نامردۍ سره کولی سو ووایو د خپل ورور لخوا او د خپل هغه دوست لخوا بندي کېږي، نو د ده دغه ټول شعرونه له درده ډک دي، او دغه زندان یې د ده شعرونو ته یو بېل رنګ او خوند ورکړی. د دې لپاره سي په دې شعرونو باندې لا هم ښه پوه سو او وپوهېږو سي واقعا هم هجري په زندان کې څه ډول ستونزې ګاللې دي. زموږ په کتاب کې یې دلته د شعر نمونې راوړې دي، چې غواړم هغه تاسو ته ولولم. د دې لپاره سي تاسې هم راسره ولوستلی سي او ښه خوند ترې واخیستلی سي، د ویډیو ډسکرپشن ته ولاړ سي او د دې کتاب پی ډي اف ځان ته ډاونلوډ کړئ. نن آغاز د لسم کال دی، باور وکړه چې په بند کې یې زیرېږم بې ګناه. تاسې وګورئ، یعنې لس کاله وتلي دي او لسم کال په زندان باندې زیات سوی دی. هجري تش صورت نصیب په دکن بند کړو، په خدمت یې د یار زړه دایم حضور وي، او وایي چې د ماهي په نس کې پروت لکه یونس یم، مګر خلاص مې په کرم حق تعالی کړه. هجري ته خو تل هوس د ولایت کړې، ولې ستا ورتله محال مګر نصیب وي. د ځیګر وینې مې وڅښلې غمونو، مرګه جګې جګې راشه اوس رضایم. قاصدان له روح نه راځي، مدت وشو سلام باد رارسوي منت یتم دی. یا هم بله شعري ټولګه یې ده، یا هم بله شعري نمونه یې د سلمغه دیوان څخه یې اخیستل سوې ده. وای څو د یار د مستو سترګو نه جدا یم، لاهو کړی د حیرت خونی دریا یم. د ځیګر وینې مې وخوړې غمونو، مرګه جګې جګې راشه اوس رضا یم. که زما په خون مین یې نن دې وار دی، د یار غم مې سبا وژنې درته وایم. د کفن حاجت یې نشته، شهیدان دي چې په تیغ د هجر مړه دي زه ګویا یم. زه په بند د اورنګ نه یم چې بخلاص شم، بندي کړی شیخ رهکار زیړی بابا یم. په دکن کې پاړو نشته چې می دم کا، زه خوړلی اژدها توري بلا یم. یا دکن د غم وطن خادی یې نشته، یا په ما غمونو شپه کړه مبتلا یم. هر نفس په ما اوشور کا یزدانو، گویا زه حسین د وخت په کربلا یم. هسی رنگ جدایی مشه له مراده، لکه زه فلک بیل کړی په جفا یم. د اورنګ جور داشان چې په صورت دی، په فریاد د فرقتونو له غوغا یم. جودانه صبر می کله دی په زړه کې، زه روحي د یار په مخ پسې تالایم. نو ګرانو زده کوونکو، ومو لیدله ومو اوریدل چې واقعا هم هجري په خپلو شعرونو کې دغه د زندان تصویر، د بیلوالي تصویر، او دا چې له هیواد نه له کورنۍ نه بیل ده، څومره په سوزناکه ټکو باندې هغه منعکس کړي دي په شعر کې. او ومو لیدل چې هجري بیا هم له دریو تخلصونو څخه کار اخلي، او هر چیرته سي په هر تخلص یې غوښتلی دي، هماغه یې د شعر په پای کې راوستی دی. نو اوس که وغواړو سي خپل درس راټول کړو، وایو چې هجري او د هغه حبسیات، حبسیات یا حبسیه شعرونه هغو شعرونو ته ویل کېده چې په زندان کې لیکل سوي وو. لومړنی کس چې دغه حبسیه شعرونه یې ویلي دي خوشحال خان خټک دی. وروسته بیا اشرف خان هم په دې اړه باندې شعرونه وایي، او اشرف خان په پښتو او فارسي ژبه باندې
دیوانونه هم لري او خپل د هجری یا د اشرف خان دغه شعرونو ته څه چې خوند ورکړی ده هغه د ده له سوز او درد ډکه وینا ده چې یا هم موضوع ده سي د ده شعرونو ته یې ډېر زیات خوند او رنګ وربښلی ده. موږ په دې هم پوه سو سي دغه بهرام خان او د کابل صوبهدار ولې له اشرف خان سره مخالفت کوي یا ولې دی زندان ته لیږي او څو کاله په زندان کې تیروي. نو دا اوس موږ او د تاسې لوست چې تاسې حتماً زده کړی ده د دې لپاره سي په دې لوستونو باندې یې لا هم ښه پوه سئ، کولی سئ چې د خوشحال خان خټک عباسیه شعرونه پیدا کړئ او همداسې د هجري نور عباسیه شعرونه پیدا کړئ او له موږ سره یې هم په کومنټونو کې شریک کړئ او د دې لپاره سي نوې ویډیوګانې د لسم ټولګي لاسته راوړئ. نو دا ویډیو درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.